السلام علیکم ویورز زمين د خلوص ډک ډک سلامونه نه کېلې احترامات زغپل عظمت څنګه تاسو مخاطب یم موږ ته سمره ویډیو غوښنه کو تاسو د پاره کوله سټرګل تاسو د پاره دی مهرباني وکړئ زموږ دا چینل سبسکرایب کړئ او لایک نشان ته کوم دی دبو کې بیل کن دبو کې چې تاسو نوې نوې ویډیو غوښنه درشي نوټیفیکیشن په تاسو ته نوې نوې ویډیو غوښنه په تاسو راځي په یو لایک او په یو سبسکرایب تاسو هم نه کېږي زموږ ویډیو درشي کېږي ډیر مننه به وي والسلام دا درخواست قبول کړئ مینوال والسلام پلو وینو چنه ملامې داله کومه ما پلتا وې د جوما غاړي
شادي يا دوم.